فاطمه ګیلاني وایي نړیوال باید د طالبانو حکومت په رسمیت وپیژني. د افغانستان د پرځول شوي حکومت د سولې د مرکچي پلاوي پخوانۍ غړې فاطمه ګیلاني وایي اوس چې افغانستان یو لاس د طالبانو په کنټرول کې دی باید خپلې ژمنې عملي او پراخ بنسټه حکومت جوړ کړي. اغلې ګیلاني چې په تیرو کلونو کې د افغانستان د سره میاشت ټولنې رئیسه وه د ترکیې د انطالیا په ډیپلوماسي فورم کې د مدني فعالې په توګه ګډون کړی و. د فورم ته وویل طالبان اوس د افغانستان واک په لاس کې لري، باید تیر هیر کړو، په کار ده چې خوشبینه واوسو او ټینګه سوله ترلاسه کړو. نور وخت نه لرو چې پر پخوانیو ستونزو خبرې وکړو. اوس افغانستان د یو لاس له لوري اداره کیږي. د اغلې ګیلاني دا خبره چې افغان ښځې غواړي چې د طالبانو حکومت په رسمیت وپیژندل شي د ځینو افغان ښځو چې د طالبانو مخالفې دي له غبرګون سره مخامخ شوه. میرمن ګیلاني وویل چې د ستونزو د حل کیلي د طالبانو په لاس کې ده او هغوی باید هغه ژمنې عملي کړي چې په پیل کې یې کړې وې. د یوه داسې حکومت پر جوړېدو ټینګار وکړ چې د ټولو خلکو استازی وي، خو په عین حال کې وویل چې که د طالبانو حکومت په رسمیت ونه پیژندل شي افغانستان ته به یې زیان ورسیږي. قدرمنو لیدونکو، تاسې د دې موضوع په هکله څه نظر لرئ؟ نظریات مو راسره کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ.